مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه لكل عالم لك إله العالمين دا ختم سر الصابون والرحمة والشمس ورحمة مولانا صبرك وحفظ القنوف لك نوار ونسه في فيضات بركات أنوار أسرار مراجعان تنسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. رنجیدنی شیر از دیر آمدنی خرگوش. خرگوش خو نو وزن دیدی هغه خو نو ژر نه ولاړی په قصد ځان وزن را زمری ته نه وارلی. نو رنجیدنی شیر زیریدل د زمری از دیر آمدن د ناوخت راتلو څخه خرگوش د خرگوش زمری هلته تاو تاو کیږي چې د خرگوش ولې دونه وزن دیدی. شیر می گفت از سری تیزی و خشم کز ره گوشم عدو بربست چشم. شیر می گفت زمری ویل از سر تیزی د هغه سره څه د تیزی د ډیر تیزی و خشم د قهر ډیر قهر ورغلی او ډیر تیز سو او د ډیر تیزی و د قهر څه وویل ول کز ره گوشم چې د لارې څه د غوږ ام زما عدو دشمن بربس وتړلې چشم سترګې زما یعنی زما سترګې د غوږ د لارې وتړلې څه معنا یعنی زما په غوږو یې داسې خبرې راواورېدلې زما سره یې داسې دلایل و مناظرې وویلې چې زه یې د غوږ د لارې کانې کړم هغه زما سترګې راوتړلې کنې نه ما چیرې د خلک پرېښول. مکرهای جبریانم بسته کرد تیغ چوبین شان تنم را خسته کرد. مکرهای جبریانم هغه مکرونه جبریان د هغه جبریانو د هغه هوسیانو د حیوانانو د دې چم ام زه بسته کرد زه وتړلم یعنی زما بستوالی راځي زما لاسنو پښې راوتړل. تیغ چوبین شان هغه تیغ چوبین هغه د لرګي تورې شان د دې تنم را زما بس بدن یې خسته ظاهر کرد کی زما بدن د دې په هغه د لرګي په توره باندې د دې د ولې د لرګي توره وه خو دې جبر کاوه توکل یې کاوه او وچ توکل بې معنا بې عمله بې کوششه توکل یې کاوه. نو دا خو بې کوششه توکل چیز دی د لرګي توره ده کار نه کوي انو دا د لرګي په توره باندې زما بدن را خسته کوي. زین سپس من نشنوم آن دمدمه بانگ دیوان است و غولان آن همه. زین سپس د دې وروسته من زه نشنوم نه به اورم آن دمه دا چمونه و دا فریبونه د دې پسه به بیا زه د هیچ چا فریب و چم قبول نه کړم. بانگ دیوان است دا د پیریانو اوازونه دي و غولان د غولانو اوازونه دي آن همه دا ټول دا د دې خبرې دا د مردزمیانو خبرې دي دا ټول د پیریانو خبرې دي په دې به بیا زه خطا نه وزم. بردران ای گل تو ایشان رام ایست پوستشان برکن که غیر پوست نیست. بردران چرک ای گل ازره تو تا ایشان را دوی لره دوی چرک سره ما ایست او ما دریجه. ته ولاړ سه خپل ځان کې وویل ول ته ولاړ سه بالا ودی ته او دا حیوانان ته او نور نو درېږم پوست شام برکن پوست د دې برکن وکاږه ورسه دا حیوان چې هر په مخ درکلی د پوست یې ژوندی کاږه چې غیر پوست نیست دا ما سوا د پوست څه بدی چې نه دي مغز نه لري وعده نه لري حقیقت نه لري وفا نه لري چې په لاس درکلی به ته پوست یې کاږه. پوست چی بود گفته های رنگ رنگ چون ذره بر آب کش نبود درنگ. اوس مولانا سمبرک بیرته معنا ته ولاړی حقیقت ته د قصې ولاړی. وای پوست چی بود وای پوست چی شدی د پوست حقیقت چی شدی گفته های رنگ رنگ هغه خبرې رنګارنګ خبرې دا قسم قسم خبرې دا پوست دی یعنی هغه انسان چې مازې خبرې کوي او عمل نه پکوي
قال الله قال الرسول وایي عمل نه پکې پر منبر باندې خورا ښایسته ښایسته غږېږي اما د عملي کولو دپاره هېڅ هم نه لري په خپله په قال الله او په قال رسول باندې عمل نه کوي خالي خبرې پاته یي دغه رنګ رنګ خبرې دا نفوس دی چون زره لکه هغه زره لکه هغه زغره بر آب پر اوبو باندې که چې هغه لره نه بود نه وي د رنګ ځان دوام ثبات نه لري تاسو به دغه نه وي لیدلې کله تاسو فکر کړی دی چې یو ځای کې ډېرې اوبه ولاړې یو ډېر لوی ډنډ وي یا ډېر لوی تالاب وي حوض نو پر هغه باندې دا باد د دې خوا څوم روان وي باد د دې خوا څوم روان وي د دې اوبو پر سر باندې داسې الغې الغې جوړې شي دا باد چې پر روان وي د دې اوبو سر داسې الغه الغه الغې الغې دا چې ورته ګوره ګرد الغه الغه زغره به نو تاسو نه لیدل زغره په خوا زمانه کې اغوستل کېدل لکه اوس چې د دې وخت دا پوځي خلک حکومتي خلک لکه چانټا چې ووایي یا مثلا داسې یو رقم کمیس به دوی اغوستی انګیا به واغوستل یا به کمیس واغوستی هغه کمیس و انګیا به د اوسپنې څخه جوړه دا زنځیران نه دي لکه اوس چې زنځیران دي مثال په طور باندې د زنځیرانو څخه جوړه دا اوسپنه به داسې الغه الغه کړې وه دا الغې به سره اچولې وې د دغه الغو څخه د اوسپنې څخه به دا کمیس جوړ کړی و نو توره چې به د پر بدن باندې وموښتل هغه توره به نو پر د الغو باندې وموښتل هغه د اوسپنې هغې وې هغه به تورې نه خوړلې همدا به نو د بدن محفوظ و دا زغره د دغه دپاره اغوسته کېدل ټوله به الغه الغه وه د به اغوستې وه ټول به د اوسپنې کالي وه نو چې توره به باندې وموښتل هغه بیا تاوان یعنې لکه اوس ضد مرمۍ موټران چې خلک لري یا ضد مرمۍ اندارې وي دا بیا ضد توره وه دا بیا داسې کالي وه چې د تورې ضد نو دغه زغره خو ټوله الغه الغه وي که نه داسې الغې لري دغه باد چې پر دا ډېر اوبو باندې راوالوځي د دې اوبو پر سر باندې هم الغې الغې جوړې کړي چې ورته وګورې ټول الغې الغې او د اوبو رنګ هم داسې دی لکه د اوسپنې رنګ که نه دغسې پولادي رنګ یي نو رنګ یې هم ورته ورته دی دغسې الغې الغې هم یي زغره باندې جوړه سي پر دې اوبو باندې مګر نو دا زغره دوام لري اوس دلته الغه جوړ ده چې بل ور ورته ګوره بیا هلته الغه جوړوي بیا هلته الغه جوړوي د الغې جوړي مګر پر یوه ځای قرار نه لري نو ظاهره ښې رنګ د زغرې دی اما نو د زغرې کار کولی شي یا د اوبو پر سر باندې نقش دا د زغرې کار کولی شي نو پوست چه بود پوست چی شدی گفته های رنگ رنگ هغه خبری رنگ رنگ چه قسم قسم خبری وی چون زره لکه اغزغره بر آپر اوبو باندی کش چه اغه لره نبود نوی دی رنگ ثبات دوام مست مخره آره بیا غسر خراب سوی دا دوست حافظان صاحبان څو د قرآن شریف وایي سهار تر ماښامه وایي که نه نو ولې دا قرآن شریف په دې کې څه اثر نه کوي نه د دې قرآن سره محبت پیدا کېږي نه د قرآن په انوارو پوهېږي نه د قرآن په اسرارو پوهېږي نه مقام په لوړېږي نه درجه په لوړېږي او د الله کلام دی ولې خو پوست دی حقیقت یې دته نه دی معلوم مغز یې نه دی ور معلوم په حقیقت او په مغز یې دی نه پوهېږي خالي د خولې تورې د اوبو زغره ده بس یو شیخ مبارک و نو ده به همیشه چې دا لمونځ کوه په لمانځه کې د القارعتو صورت نه وایه هېڅ وخت چې کوم امام به د القارعتو صورت وایه فقط بس لمونځ هم نه کوه دا د دې شیخ مبارک عادت و ډېر قابل شیخ و دا یې ولې نه کوه په دې صورت کې خو د قیامت بیان دی القارعه دا یې ځکه دا لمونځ کوه چې د دغه صورت د اورېدلو طاقت ته د سره نه و نسوی اورېدلی د صورت یوه ورځ یو چا ناپامه داسې یو امتحاني کار یې کوه یو سړی راغی ماښام په منځ کې مخ اوسه داسې به داسې القارعه صورت یې شروع کړي چې شروع یې کړي
درې ورځې دغه شیخ مبارک پر دغه لمانځه باندې پر دغه ځای بېسده شو، 3 ورځې پر دغه ځای بېسده پروت و، د دې راپورته شو 3 ورځې. موږ د القارعاتو د صورت سره چې د ورځې 3000 واره ووایو او مخارج هم ور اصلاح کوو، شیان زده کوو او ورسره خاندو هم. یو ته عین ده شوه، بل وایي قاف چې ده شوه، بل وایي دا چې ده شوه، بل وایي دا ده. یعنې هېڅوک د دې و هغه نور و هغه سر و هغه حقیقت و هغه کمال ته هېڅوک نه دي متوجه. نو پوست یې بولي که نه بولي، د اوبو زغره ده که نه. نو پوست چه بود؟ پوست چه شدی؟ گفته های رنگ رنگ، هغه خبرې رنگ رنگ، قسم قسم خبرې چې زره لکه هغه زغره بر آب چې پر اوبو باندې کیش چې هغه لره نه بود نمی رنگ زن. این سخن چون پوست معنا مغزدان، این سخن چون نقش معنا همچو جان. این سخن وای دا خبری چون پوست ده که پوست هستی معنا معنا د خبرو مغزدان و بوده، د خبرو په معنا باندې سر خلاص که، د خبرو په مغز باندې سر خلاص که. این سخن دا خبری چون نقش لکه یو نقش داسې دی، معنا معنا همچو جان لکه روح داسې. په مړي کې چې روح نه وي امړی سړی څه پکې قبر چې زغلي که نه وای روح نه څه پکې. نو کم الفاظ چې هر څونه ښایسته وي خو چې په معنا یې سړی نه پوهېږي، معنا نه یې پکښې کې، مغز نه یې پکښې کې، هغه مړي دي، هغه هېڅ پیدا نه کوي. حدیث شریف مبارک کې داسې راځي وایي زما په امت کې به په آخره زمانه کې داسې خلک راشي چې قرآن به داسې وایي داسې به اصلاح کوي، داسې به اصلاح کوي لکه هغه غشي چې جوړېږي. د مرمۍ نه ده په ټوله دنیا په شانو کې د مرمۍ ډېره سیده جوړېږي. په دا مرمۍ کې 1000 کجې امکان نه لري او نه پکښې پېښېږي. د ټوپک مرمۍ نه وي یا توپنچې یا د کلاشینکوف یا د یو بل شي مرمۍ، په دا مرمۍ کې قطعا کجې نه ځایېږي. ولې که دا دونه نه کې کجې پکښې راسي، د یو وریښته قدر کجې که پکښې راسي نو شان نه شي ویشتلی. نو حدیث مبارک راځي چې په آخره زمانه کې به داسې خلک راشي چې قرآن تورې او حروف او مخارج او تجوید بیا داسې ور اصلاح کوي لکه خلک چې غشي و مرمۍ جوړي. او ولا یجاوز القرآن و حناجره، خو قرآن بیا در حنجرې نه ورتېرېږي، سینه بیا ټول د قرآن خالي، نه به د قرآن په نور پوهېږي، نه به په سر پوهېږي، نه به په معنا پوهېږي، اما پر خوله بیا داسې وایي داسې بیا وایي داسې بیا سره اصلاح کړي چې نه بیا یو مخرج خطا کېږي، نه بیا یو غنه خطا کېږي، نه بیا یو مد خطا کېږي، نه بیا یو حرف د حروفو خطا کېږي، دا حرکت بیا سم زده وي. اما باطن بیا داسې د قرآن څخه خلاص وي، باطن بیا د ظلماتو د تاریکۍ ډک وي. دا به زما د امت د اخر زمانې حالات وي. تاسو اوس ورته وګورئ د حدیث شریف مبارک معجزه. نو کم خلک چې قرآن زده وي معنا یې نه زده، د دې داسې مثال دی. نو این سخن چو نقش دا خبرې لکه نقش داسې دی، معنا هم چې جان لکه روح داسې دی. په یو ملک کې چې روح نه وي مړی د ساتلو نه دی، د غورځولو دی، قبر ته د رسولو دی. نو کوم وخت کې چې سړی حدیث و قرآن زده یې په معنا او په انوار او په حقیقت او په اسرارو نه پوهېږي، دا حدیث خو دا قرآن نو دا بس دی ډېره تمه نه ورته کوي. پوست باشد مغز بد را عیب پوش، مغز نیکو را ز غیرت عیب پوش. وای پوست باشد، پوست باشد وی مغز بد را هغه بد و مغزو لره عیب پوش، عیب پټونکی. صحیح شو که نه؟ کله چې یو شی خیرن خراب وي، اوس دا چاخوري مثال خرابه ده، خیرنه ده، خو چې ته په دې شي کې دننه کښېږدې، په دغه صندوقچه کې دننه کښېږدې، سر دې پرې وتړئ، هغه خیرنه خو عیب یې پټ شو که نه شو؟ په لخ نه چاته مه وي دلته خیرنه چاخوري سته که پاکه چاخوري. نو
پوست پوست باشد دی مغز بد را بد مغز لره عیب پوش عیب پټونکی. یو بادام دی، دا د بادام مغز چې کله پوچ وي، داسې بادام په تاسو لیدلی چې مغز پوچ وي؟ اوه داسې مو لیدلي؟ کوم یو نه دي لیدلي؟ ګردو لیدلي که نه؟ بادام دی مغز جوړ نه دی، مغز خراب دی، پوچ دی، اما پوستکی جوړ دی. نو دا پوست هغه د مغز یې د هغه عیب یې ور پټ کړی دی که نه دی پټ کړی؟ د مغزو عیب یې ادې ور پټ کړی دی. مغز نیکو را هغه ښه مغز ز غیرت د غیرت څخه اتالر عیب پوشې عیب پټونکی وي. پوستکی چې دی هغه مغز چې خراب وي د هغه عیب ور پټوي. اما مغز که چیرې جوړ و روغ و سم و، هغه چې بیا په دا پوستکي کې څه عیب وي هغه د نورو خلکو څه پټوي. هر څوک چې حقیقت ولري، اسرار ولري، معنا ولري، د هغه و عیبو ته څوک نه ګوري، د هغه و حقیقتو ته بیا څوک ګوري. مغز چې څوک ولري هغه انسان د نورو شانو څخه، د نورو عیبونو څخه، د نورو خلکو د بد نظر څخه محفوظ کړي. یعنې پوست د مغز عیب ور پټولی شي، اما مغز که جوړ و هغه د پوستکي و د انسان د ټول اغیارو څخه تا پټولی شي. چون زباد استست قلم دفتر زیاب، هر چه بنویسی فنا گردد شتاب. چون زباد چې د باده څه استوي اتالره قلم قلم، چې کله ستا کلم د باده څه جوړ وي. دفتر زیاب او دفتر و کتابچه د زیاب د اوبو څه جوړ وي. پر اوبو باندې نه دی دا نقش و دغه الغې چې کاږي، یا دا نقش چې کاږي څوک یې کاږي؟ باد یې کاږي که نه؟ باد یې کلم دی، کتابچه یې اوبه دي. نو چې وایي کله د باده څخه ستا کلم جوړ وي، دفتر دې د اوبو څه وي. هر چې بنویسي، هر چې نوشته کوي، پناه گردد شتاب، هغه پناه ګرځي شتاب په تلوار، په تلوارو سره په تباه کېږي، پناه کېږي. نقش آب است ار وفا جوئی ازان، باز گردی دستهای خود گزان. نقش آب است، نقش د اوبو دی، ار وفا جوئی که وفا طلبه ځان د دغه پوستکي څه. دغه کمې خبرې چې تاسو د کړي دي په کتابو کې، د قال الله او د قال رسول خبرې چې زده دي، دا کمې خبرې چې د قرآن او د حدیث تاسو د کړي دي او عمل دې نه دی په کړي، د هغو په مطلب او په حقیقت سر نه دی خلاص کړي او په هغه دې عمل کړي نه دي، نو خالي د قال الله او قال رسول د دې څخه وفا مه غواړه. ولې دا نقش د اوبو دی چې د منبر څخه ملا صاحب راکښته شي، د ده نه په یاد چې ما څه وویل. یوه ورځ بعد پوښتنه وکړه ورته تا څه وویل پر منبر باندې؟ د ده خپله یېرې کې د مقتدي څه پوښتنه وکړه، دا چې خلک ورته ناست وو دا منبر ته چې په راټول دي، هغو څه پوښتنه وکړه ورته د ملا صاحب څه وویل؟ هغو خو ګرده خلک ورته بیده یا د دې ښه خپل حسابونه ورته کوي، ته ودرې پلانکی شی په څو نه پلانکي ته ما پیسې ورلې کمې نه ورلې، پلانکی کار څنګه سو. اول که سوچ هلته دی که فرضاً سوچ دلی و ښه سړی بزرګ سړی نه دی، و یاره ملا صاحب عجبه ښې خبرې وکړلې، نه یې داسې ښه بیان و، داسې ښه خوند یې په وکړي ده چې ورته څه وویل بلا نه په په دغه د یې سر خلاص شوی دی چې ولا ښه بیان یې وکړي. دا نو په ګردو کې هغه حضور والا وي چې ډېر حضور برابر وي، هغه نو وایم ملا صاحب عجب بیان دی، ښایسته خبره، عجب یې ښه خبره، عجبه ښه ډېرې ښه راوې ولې امریکایان ته وکړي. بس دا یو په موږ خو بیا اوس دا عادت بیا په موږ کې شوی دی، موږ پکې دا خلک بیا ورځي و پلانکی ملا چې دی عجبه نر سړی دی، عجبه غیرتمند سړی دی. که ملا په منبر باندې یو څو شرای و دا کاکرانو ته وکړلې یا یو څه خبرې د سیاست وکړلې، بس خلک ورته عجبه غیرتمند دی، عجبه غښتلی سړی دی، داسې ور یادوي. بله ده ته دغه خوند ورکوي، ده ته بیا دغه ځای وایي د بل جنګ نیم اختر دی، دغه چې دی په جنګ اخته دی د امریکایانو سره د منبر پر سر، ده ته بیا دغه څه دی خوند اخلي، د عمل دپاره ولاکو روان دی، پر دې باندې خوند اخلي، وایي ځه ښه دی څه ښکنځل کولی شي، دی د دې ښکنځلو څه خوند اخلي. نو غوږونه مو هم داسې شوي دي، ویناوې مو هم دغه شوي دي چې را تاسو د ټوله ګفتګوی ساده ده، بس پوست دی، مغز نسته.
پخوا په ټول وطن کې په ټوله ښار کې به یو سړی تقریر کاوه یا به یو ملا و یا به دوه ملایانو هغه به د خبرو لیاقت درلودې بل چا خبرې نه کولې ټول خلک به په احترام ورته راتلل ټول خلکو به خبرې اورېدلې ده چې به یو خبره پر منبر باندې وکړه ټولو خلکو به بیا خبره عملي کول ټول وطن دپاره رهبري وه چې ملا صاحب په بازار کې تېرېدی دا دکانداران په دکانو کې دننه په احترام ورته ولاړ خبرې خو بیخي ورسره منلې نن په هر مسجد کې پر هر منبر باندې تقریر شروع دی په هر رادیو کې تقریر شروع دی په هر تلویزیون کې تقریر شروع دی پر هر ټلیفون کې خلکو په ټلیفونو کې هم ټایپ کړي دي دا چې د جفا سره هم ټایپوي خدای دې د دې مبارک کړي نو دا لا هم چې دغه کېږي دا لا هم چې ثبتېږي دا تقریرونه هر سړي ته په غوږ ورننوځي مګر خلک ورځ په ورځ پتلون والا ډېرېږي ورځ په ورځ د خلکو څخه کالي پاکېږي پتلونونه اغوندي ورځ په ورځ خلک په فساد روان دي څه وجه ده وجه چې شته په یوه تقریرګر د اصلاح کېدل نن په زر تقریره کېږي او یو نه په اصلاح کېږي ولې پوست یې مغز نشته په هغه وخت کې چې یو سړی خبرې کولې هغه مغز و اوس خالي پوست یې مغز نشته نو نقش آبست ټول نقش د اوبو دی ار وفا جوئی ازاد که چیرې ته د دغه اوبو د نقش وفا غواړې باز ګردي بیرته به راوګرځېږې دستهای خودګزار خپل لاسونه به چیچې دې سړي ته ډېر درد ورسي ډېر مایوس شي باره د خپل لاس په غاښ باندې ونیسي خو چې څه ګناه کړې ده چې ته تر غاښو لاندې کړل یا شونډه تر غاښو ورته لاندې کړي چې ډېر درد ورسي د شونډو زور وکړي او یا چې ډېر مایوس شي ډېر ناامید شي باره نه د خپل ګوته در غاښ لاندې کړي یا دا ځای چې دا مې څه وکړه نو اخر چې وایي د داسې قال الله وقال رسوله د داسې وعظو د داسې منبرو څخه دې وفا غوښته په ورځ د آخرت کې د دغو ثواب غوښتې داسې به دې لاسونه چیچې یوم یعض الظالم علی یدیه هغه ورځ چې ظالم به خپل لاسونه چیچي دا مې څه ولې زه په دې پوست پسې روانم ولې په مغز باندې نه متوجه نو بعد در مردم هوا بعد در مردم هوا و آرزوست چون هوا بگذاشتی پیغام هوست بعد در مردم په خلکو کې هوا و ارزوست خواهشات دي دا په انسانانو کې چې کوم خواهشات دي راحت طلبي ده استراحت غوښتنه ده دغه استراحت غوښتنه دا راحت او دغه باد دی او چون هوا بگذاشتی هر وخت چې دغه هوا پرېښول خپل خواهشات یې پرېښول پیغام هوست ټول د الله پیغامونه دي هر وخت چې انسان د خپل خواهشاتو تیر شو بس د الله سره اشنا شي د الله اشنایي زور نه غواړي د الله تعالی اشنایي هیڅ مشکل نه ده فقط د خپل خواهشاتو تیر شي ځان د قرآن سره برابر کړه ځان د الله سره په ذکر اخته کړه ځان د الله په عبادت اخته کړه به د خدای اشنایي در خواهشات داشتیرسم خوش بود پیغام های کردگار کوز سر تا پای باشد پایدار خوش دیر شه بود پیغام های پیغامون کردگار د الله جل جلاله د الله جو حکمونه هغه ډیر شه پیغامونه دي کو چې هغه سر تا پای د سر څخه د پښو پورې باشد دی پایدار سبحان الله دا همیشه د الله پیغامونه فیوزات برکات او پایدار دي همیشه د الله ذکر دی چې یو ګړی سره د الله ذکر وکړي یو ګړی خپل باطن د الله په ذکر اخته کړي 24 ساعته بیا د ستا ذکر چالانه دي 24 ساعته ستا زړه چالانه دي ته به بېده زړه به دې په ذکر اخته وي د دردو د لاسه به دې راکښېږدي ته به ډوډۍ خورې زړه به خبر درکړي وایي زه په ذکر اخته یم ته به په بازار کې روان یې زړه به خبر درکړي وایي زه په ذکر اخته یم چې ته هر کار کې زړه به تا ته وایي چې زه په ذکر اخته یم زړه به دې 24 ساعته په ذکر ډېر پایدار دی کوز سر تا پای د سر څخه د پښو پورې باشد دی پایدار همیشه همیشه خطبه شاهان بگرد تا چیش دی؟ پسه؟
دا توري سم زه نه سم ویلی دا زه نه سم ویلی دا په توري څنګه ویل کېږي دا خطبه شاهان بگردد وان کیا جز کیا و خطبه‌های انبیا دا اوس بگردد دی بگردد او نو بیا خامخا به څه فرق لري نو ښه مطلب د مولانا شمبرک داسې دی وای خطبه شاهان بگردد وان کیا جز کیا و خطبه های انبیا خطبه شاهان خطبه د شاهان د پاچاهانو بگردد ګرځي وان کیا او هغه زراکت د پاچاهانو دا ټوله ګرځي دا قابل ګردش دي تاسو به پخوا زمانه کې به داسې یو عادت و هر پاچا چې به راغی نو دا په هغه وطن کې چې به هغه سکې جوړېدلې هغه درهمونه و دینارونه چې جوړېدل پر هغه بیا د هغه پاچا نوم لیکي د هغه موجوده پاچا لکه اوس دا زموږ توس په وخت کې مثال یې پلا خړې پیسې راغللې بیا شنې پیسې راغلې هغه چې بیا ولاړې بیا دا بل رقم پیسې راغللې بیا چې بیا هغه ولاړې رنګه پیسې اره چې راشي هغه وایي زه خپلې پیسې راباسم نورې ناچاله دي پاچاهي چې ګرځي پیسې هم ورسره ګرځي د دې خطبه هم ګرځي اوس خو لا دا خطبې نشته ډېرې پخوا به په دغه منبر باندې به د جمعې په ورځ باندې د پاچا پر نامه خامخا خطبه ویل کېدل لکه طالبانو په شپو کې چې به مثال د ملا صاحب پر نامه باندې خطبه وکړي هم په یاد کې کوم نه باید خلک به د ملا صاحب ته هم په خطبه کې دعا کول پخوا زمانه کې د ظاهر شاه پر نامه باندې خطبه ویل کېدل د امان الله خان پر نامه باندې ویل کېدل د احمد شاه بابا پر نامه باندې ویل کېدل هر څوک چې به پاچا و په خطبه کې به د هغه نوم یادېدي چې مازې به پاچا مړ شو بیا به خطبه واوښتل بیا به د بل پاچا پر نامه باندې ویل نو وایي خطبه شاهان خطبه د پاچاهانو بګردد ګرځي وان کیا او هغه هنرونه و بزرګۍ د دې هغه هم ګرځي هغه هم اوري جز کیا و خطبه های انبیا ما سوا د هنرونو او خطبو څخه انبیا د انبیا سره یو د انبیا علیه السلام خطبه تر یوم القیامه پورې دي څونه وخت د موسی علیه السلام سوی دي اما تر اوسه پورې چې څوک په موسی علیه السلام ایمان را نه وړي که یو مسلمان په موسی علیه السلام ایمان را نه وړي هغه ته مسلمان ویل کېږي تر یوم القیامه پورې د خطبه چالانه ده تر یوم القیامه پورې د عیسی علیه السلام خطبه چالانه ده آدم علیه السلام څه وخت چېرته دي تر یوم القیامه پورې د آدم علیه السلام خطبه چالانه ده یو څوک دې غوښتنه شي وایي چې آدم علیه السلام نه منم فورا کافر زنديق ملحد د وژلو لایق بعضې دې څوک وایي څه وخت کې نوح علیه السلام تېر شوی دی تر اوسه یې خطبه چالانه ده د دې هنرونو زراکتونه دا نه ګرځي دا پایداره دي ولې مغز وټوله د طلوکات مولانا محمد حسن صاحب بیتونه خو په یاد دي څنګه بیتونه ما درته ویلو مغز خوته
عالم دی پوست دی محب دی هر یو د الله دوست دی چې ستا له حب یې سینه خالي وي ایمان یې نسته عمل یې وروست دی مغز ته یې عالم دی پوست دی نو انبیاء علیهم السلام مغز دی د عالم دپاره د ټول عالم خبرې بدلیږي د انبیاء علیهم السلام مغز دی هغه خطبه شاهان بگردد وان کیا جز کیا و خطبه های انبیا زان که بوش پادشاهان از هواست بار نامه انبیا از کبریاست دا ولی دا په دې خاطر ځان کې د یو څه بوشي چې هغه دبدبه پادشاهان د بادشاهان از هواست هغه د خپل خواهشات پادشاه چې هر پادشاه راغلی خپل خواهشات چلولي دي خپل هوا یې په کار اچولې ده او بارنامه هغه بارنامه و کارنامه انبیاء علیهم السلام کبریاء د خدای تعالی جوړه انبیاء علیهم السلام ته د الله جل جلاله بارنامه ورکول شوی ده د الله جو د طرفه څخه پیغام ورکول شوی دی او ام پاچهانو د خپل خواهشاتو څخه ځان راوړاندې کړی دی از درمها نام شاهان برکنند نام احمد تا ابد بر میزنند از درمها د نومونو د درهمونو څخه د پیسو څخه نام شاهان نوم د پاچاهانو برکنند کاږي کومې سکې چې وهل سوي هغه سکې بیرته بیا خرابې کړي بیرته یې د سره ویلې کړي پخوا د سرو زرو څخه د سکې جوړېدلې د سرو زرو د سپین زرو څخه هغه بیا بیرته ویلې کړلې بیرته بیا سمه جوړه کړل د زاړه پاچا نوم یې خراب کړي نوي پاچا نوم یې نو از درمها د درمونو څخه نام شاهانون د پاچاهانو برکنند کاږي نام احمد نوم د حضرت جناب حبیب علیه السلام صلی الله علیه وسلم تا ابد برمنځ هغه در ابد پورې وهل کیږي په ټوله دنیا په ځمکه په اسمانونو کې به د مبارک نوم پاتې نام احمد نام جمله انبیاست چون که صد آمد 90 هم پیش ماست که تا دا خو تا یو د نبی علیه السلام ورسره سم نوم رایاد کړي هغه در ابده پر پاتې د دین پاتې د موسی اسلام دین خو نسخه شوی دی د عیسی اسلام دین خو نسخه شوی دی وایه بس مه وایه نام احمد نوم د احمد نام جمله انبیاست ټول نبیانو نوم دی حضرت نبی علیه السلام بارک صلی الله علیه وسلم بارک چې دی دا د ټولو نبیانو مجموعه ده د ټول نبیانو هنرونه په دې کې راجمع دي چې خوبان همه دارن تو تنها داری چې ټول خوبانو څه درلوده یوازې په تا کې موجود دي یوازې په د مبارک هغه کمالات موجود دي حسن یوسف دم عیسی یج بیضا داری آنچه خوبان همه دارن تو تنها داری حسن د یوسف علیه السلام هم په تا کې ستا ای نبی علیه السلام یج بیضا هم در سره ستا د موسی علیه السلام معجزه ستا مبارک لاس هم د موسی علیه السلام د لاس څخه کم نه دی که د هغه مبارک د لاسه څه رڼا راوتل نو ستا د لاسه څه ای نبي اسلام وسلم په د تبوک په غزا کې چینې روانې سوې چې په سوونو په زرو انسانانو حیوانانو اوبه ځینې وچښلې د دوو ګوتو څخه یې چینې راځي ستا لاس هم دغه څه په کمه نه دی او دم عیسی هم لري د عیسی اسلام دم هم سته چې د کم مریض پر وجود باندې د مبارک توکلی دي د مبارک د ناړه ورسېدلې ده هغه ځای پر ځای جوړ شوی دی نو حسن یوسف دم عیسی یج بیضا داری آنچه خوبان همه دارد آنچه معشوقان یې لري ته تنها لري هغه ته یوازې لري نو نوم د احمد نوم د ټول نبیان دی د ټول نبیانو کمالات په دې کې جمع دي چونکې صد آمد چې سل راله 90 هم پیش ماست وای د دې داسې مثال دی د جیبه څه دي بس عذاب وکړه سوري اشاره ورته وکړه نو دغه دی نو وای چې صدۍ لري وای چې صدۍ د سرای د 100 روپو نوټ نه دی د 100 روپو نوټ مو لیدل دي تاسو طالبان یاست تاسو په 100 روپۍ نه پېژنئ طالبان خو ترک دنیا یې نو ترک دنیا کله 100 روپۍ پېژني نو د 100 روپو نوټ چې راواخلي خو د 100 روپو دی که نه مګر نو 90 روپۍ په کښې کې داخلي شته که نشته که ته 90 روپۍ ځینې ایسته کې وه دا صدۍ دی 90 نه دي دا کېدلی شي خو
خوانیوي پکښې کېږي پکښې. نو حضرت جناب حبیب الاسلام صلی الله علیه وسلم خاتم الانبیاء دی ټول هر نبی که چې ریکارډ کې دی نه دی خاتم. که د رسولو څخه ته یوه افغانۍ ایسته کې بیا دی صدی پاتېږي. نو نبی علیه السلام ورسره هم د ټولو خاتم دی. که دا یو نبی ځینې ایسته کړي بس دی نسته، دی د ټول نبیانو مجموعه ده. نو نام احمد نام جمله انبیاس نوم د نبی اسلام نوم د ټول نبیان دي. چونکه صد آمد چې سل راله نواده هم پیش ماس نیوه هم زموږ سره ستا که په نیوه کې یوه دانه ایسته کې سل نه پاتېږي. این سخن پایا ندارد ای پسر قصه ای خرگوش گو شیر نر. این سخن دا خبرې پایا ندارد نداره ای پسر ای ځوانه قصه ای خرگوش ورته قصه د خرگوش گو ووایه و شیر نر هغه د نر زمري ته بیرته قصې ته راسه چې قصه څه وایي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.